خبر او نظر. سلام، وخت مو په خیر. د انکاس رادیو په خبر او نظر نن خبرونه کې په همدې موضوع بحث کوو. په لوی کې د افغانستان په مرکز کابل کې دغه سپیخي ډیر دل کېږي، جنایي پیخي ورسره جوخت، چغلاوي دي، اختطاف دي. دغه تل په ختیځ ځون کې هم له دې پیخونه خالی نه دي. په ټوله کې په همدې باندې بحث کوو چې په لوی کې ولې دغه سپیخي رامنځته کېږي، په عواملو باندې غږیږو. په ورته وخت چې غټه موضوع د زموږ د خبرونه چې نن پر بحث کوو، هغه طالب بندیان چې له افغان حکومت له زندانونو څخه خوشی کیږي، د دوی بیرته تک لیکو ته په اینه وخت کې په دغه سیغلاو کې، په جنایتونو کې، په اختطاف کې د دوی لاس لرل دا تر کومه بریده پوری څه معنی لرل شي، په همدې موضوع ته بحث کوو. په دغه بحث کې سره د سیاسي مسایلو ځوان شون کې ښاغلی سید وحیدالله ساحل ملمه دی. په پلازمینه کابل کې به د پونتون استاد نوید سیال غږو. سال سخبرون د سلمه شپ خیر اغلی ډیر ومن سلامت کوروان په خیر وسی. نو نوید سیال سم سره زموږ غړي کا وصل د سیال سپ خبرون د سلمه شپ خیر اغلی. سلام خالد صاحب، سلامونه تاسو او تاسو ته رادیو درنورو ډیر مننه. سیال صاحب، په پلازمینه کابل کې د اختطاف، د غلاو او د ځینو نورو جنایتونو پیښې په دروستیو کې ډېر لیدل کېږي، د دې ستر عوامل څه دي؟ دغه پیښې څنګه رامنځته کېږي؟ ګورئ، نو باید همدا یو څو موضوع ته اشاره وشي چې یو خو په افغانستان کې په داسې یو نظام تر اوسه پورې حاکم شوی دی، دغه شل کاله کېږي چې داسې جرمونو مخه په افغانستان کې ولس هم ملامته کېږي او حکومت هم پرې ملامته کېږي. ولس پر دې ملامته کېږي چېرته مونږ تاسو د هند هېواد نفوس ته وګورو، نو په هند کې هومره نفوس دی چې د نړۍ په نورو هېوادونو کې ډېر کم لیدل کېږي. په خلک کې ډېر د فقر او بېکارۍ او بېچارګۍ سره مخامخ دي، خو داسې جرمونه اختطاف، قتل، سرقت پکې صورت دي په ډېره کمه اندازه نیول کېږي. ولې په افغانستان کې زمونږ په ځانو کار نه ده شوی، مونږ ذهنونه ډېر تنګ دي او دغسې د فقر او بېکارۍ او بېچارګۍ څخه هم ځینې وخت داسې په سرقت او قتل او اختطاف دغسې اعمال ترسره کېږي. تر څنګ یې زمونږ په لویه کې دولت ته چې راځي، تاسو ګورئ په تېره څوارلس کلنه دوره کې د ولسمشر کرځی چې هغه وخت کې دومره ګډوډي نه وي، د طالبانو په نظام کې دومره ګډوډي نه وه، ولېکه دا نظام حاکم کېږي په دې وخت کې چون شفاول او دغسې مغلاګانې او سرقات، قتل، اختطافونه ډېر زیات ترسره شول. په دې کښې عمده د هماغه ادارې لاس و، په دې خاطر باندې چې موضوع هغه اداره کې په راس کښې ځینې داسې اشخاص راغلل چې هغوی پخوا هم په پنځه څلوېښت کلنه جګړه کې هغه ټوپکمار و چې په هېواد کښې نامې ته به لمن وهله. نو هغه وخت کښې که چېرته د دغسې خلکو مخه نیول شوې وه او په راس کښې د دولت نه وو راغلي، نو اوس به په دغه وخت کښې مونږ د داسې جرمونو شاهدان نه وو. بیا مونږ چې کله په اوسني حکومت باندې د کله نقد او هیله مو زیاتره وخت کښې کړی چې باید دغسې جرمونه مخه ونیول شي، دلته ګورئ همېشه د یوې ادارې په راس کښې هغه څوک باید را شي قانونا چې هغه په خپله د یو جرم په جرم کښې لاس ونه لري، په جرم نه وي یو دوسیه ونه لري. نو دلته ما هم په د نظام په سر کښې یا هغه جنرالان یا هغه قومندانان په نظام په سر کښې راغلي دي، هغو ته مسؤلیتونه ورکړل شوي دي، یوازې په کابل کښې نه، په ننګرهار کښې، په کونړ کښې، په نورستان کښې هم دغسې پېښو شاهدان کېږي. مونږ ځینې وخت په زیاتو ولایتو کښې دغسې پېښې ترسره کېږي. عملا دولت هغه کسان چې مخکې په جرمونو کښې ښیل وه او په دغه جرمونو کښې لاس درلودلو، اوس هم جنرالان دي، اوس هم دندې ترسره کوي. په کابل کښې راځو، په کابل کښې زیاتره وخت تاسوه چې شهرینه و چې دا د کابل زړه دی، په هغو کښې داسې جرمونه ترسره کېږي چې کله یو اختطاف ترسره کېږي، څوک اختطاف کېږي، نو په هغه وخت کښې پولیس ورته ولاړې ګوري ورته، خو دومره توان نه لري چې هغه اختطاف کوونکي یا څوک چې مجرمین دي هغوی ونیسي. دلته د هر یوزې تر څنګ د ورخېلو په سیاکوډو دې ساحو ته کښې راځو، دلته د هر یوزې امیرین د دوی سره په مستقیم ډول لاس لري، تر څنګ یې په نورو په نور دولسم ناحیه او په دې نورو ناحیو کښې چې همدغسې د حوزې امیرین هغه څوک دي چې
د همدغه مجرمینو سره، د همدې قاتلینو سره، د همدې اختطاف شیانو سره ټول سره لاس لري. که چېرته لاس نه درلودلی بلې سیال سے تاسو په خپل خبرو کې سوټو ته اشاره وکړاله په پلازمینه کابل کې یعنی ځینی سیاسي ډلې دي یا په لوی کې دوی په حکومت کې کار کوي یا د حکومت نوز به طرفه دي دوی د همدغه حرفوي غلو ملاتړ کوي دوی مثلا دوی ونی ول شي به دوی خوشی کوي همدا سیاسي موجود دي ګوري د دولت پر اساس یو څه مامخ خبره وکړه دلتا دی اوزو امیرین ترڅنګ نور جنرالان بخپل زورواکی دي بخپل قطین کلاس لري په تیر حکومت کې دوسی د نوزلی اوس هم د تراوسی دي دا ټول هغه ټول هغه سړي چې دي همدغه په خصوصا په کابل کې پیدا کی د نامې لامل کیږي سب او دی صاحب تعالی شي هلته د مختلف باندې ځینی وکیلان دا چې دلیل لري چې هغه اختصاص کوي دا چې دغه ځای کې وي په زور د تفصیل څخه ډېر خلک دي چې خلک دي چې ما هغه کتونه کوي دا خلک دي چې موږ اختصاص چیر دي او څنګه دا د واخه دي دوی تر شا دي او کمانډان دي او جنرال دي او وکیل ده هغه د کابل ولست په کابل ولست باندې او هغه دې تثبیت دي باندې څو کوي د همدغه قانون پر اساس کې راځي کچې دا سره کیږي دا هغه چې ګمارني بیا هم تر سره کیږي نو دلته به دغه حکومت غیر مستقیم دور بانے راہل کے کاروبار پلازمینه کابل کې یلته داسې اوازې خبرې شوې دي چې نشئی تو کې قاچاق لري په ښکارا کېږي حتی چرس شراب د په ښکارا ساحل لري سیمه لري یلته خرڅيږي حکومت پرې خبر دی ولی مخه نشینی ولی داسې ستر تر کومه بریده پورته سرو کېږي ګوري شراب تریاک او ترابې نو تر دې ډیر شنه خوري په کابل کې دروشي نیول شوی دي امنیتي ملي نیول دي شفریا قتی نیول دي شکوټو قتی نیول دي ولې تر اوسه پورې ولې تدارې دي پټه شوی دي د دغو جرمونو تر شا د چا لار ده دا ولې دا حکومت دې دی خدا ته قدرت حق دې دا د همو خو د همدغو قدرت جزیرو تر شا په زور باندې هغه خپل ولست تر څنګ ورولای دا مثلا تاسو ګورئ د مدخلو ساحه کې کوم مشران چې د مدخلو ساحه خلک مشران لري دوی تر شا ځینې داسې اشخاص دي چې هغوی د همدغو ضرورتو څخه ملاتړ کوي سړکونه بندوي په کابل کې دغسې جرمونه ترسره کېږي په بار بار ترسره شوي دي تاسو ګورئ میدان هوایي د داسې جرمونو شاهدان یو چې په خپل د یو ملک څخه په مستقیما د شراب راځي او په کابل کې تجزیه کېږي همدغه د دولتي مامورین د ګمرکونو مامورین دا ټول پمدوی کلاس لري او زه چې یو مزدد یو عادي فرد په هیڅ باندې زه د دې ټولو څخه خبر یم په میدان مې خبر یم د دغه چې جرمونو د قتل او قتال او دې څخه خبر یم حتی د دې نه چې پولیس عادي او پولیس یو غل سره په دې لاس لري چې یو موبایل چا له حضور واخلي عادي د یو پولیس سره ولاړ یو څوک چا نه موبایل اخلي په سر باندې ولي دا چې جرمونه چې په نورو ولایتو کې هم واقع کیږي تاسو ګورئ چې جلال آباد کې په ښکارا باندې د خلکو د فرنو کې څه څه نیول کیږي همدغه دغه باغ ځانو جنکو د همدغه انتحاریانو که په جلال آباد کې کیږي که په کابل کې کیږي حکومت پرې ښه خبر ده حکومت یو تان دی حکومت په راس کې وظیفې لري خو یو څه دي چې عملا حکومت تر اوسه کار نه کړی دی ورته کار کې ترڅنګ دغه د قدرت جزیرو د ختمولو په خاطر باندې یو څه وخت هم اړتیا ده خو هغه جرمونه چې مثلا دی
پولیس لاس پکې وي، هغه چې څوک ترسره کوي یا د امیر د حوزې لاس پکې وي هغه ترسره کوي، نو باید داسې اشخاصو په ډېر زر تر زره مخه ونیول شي. باید داسې په پلازمینه کابل کې د سیاسي مسایلو نږدې څارونکي ښاغلی نوید سیال، ډېر مننه کور مودن. درنو اوریدونکو، خبر او نظر خبرونه ده انعکاس رادیو تاسیا وری په پلازمینه کابل کې نوید سیالو چې د پلازمینې له حال څخه خبر کو، هلته د نشئی توکو په قاچاق مانی او همدارنګ په غلا او نور جنایتونو مانی کافی اندازه بحث وکړو. تاسو اوریدو دلته سره په سټوډیو کې ځوان سیاسي فعال خغلی وحید الله ساحل دی. سیال صاحب، نو دلته په جلال آباد کې یا په لویه کې په ختیځ کې د دغه مسایلو په اړه کې حال اخلو. سیال صاحب، زما لومړی پوښتنه دا ده چې بس هم لمدي ځای راپیل کو، ډیر کله دغلت هم اختطاف کیږي، وژنې کیږي، په لوی کې هدفي وژنې، غلاوي کیږي، کمیشنر ته وټاکل شي یا یو یو ډالر ته وټاکل شي، به نتایج نه وي، نتایج نه ښکاره کیږي، او حتی ټولنیز رسنوي کې خلک غوغا جوړي کې به هم نه ښکاره کیږي. لومړی په همدې باندې وغږی ګورو، سبا به نور مسایل هم بس کوو. ډیر من خادم صاحب، لومړی تاسو درنو ته سلامونه. سیال صاحب، همدغه سید انعکاس رادیو ټول درنو ریدونکو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول بخوي. په ټوله کې کوای مخادم صاحب، ستاسو پوښتنې په تړاو چې کمیسون ټاکل کیږي او خلکو ته انتخاب شي، خو چون عملی جامه یا عملی جنبه نه اغوستل کیږي، دا ولې مونږ له ډیر وخت خپل ملګري خپلو کې سره باس کوو چې دا پلاوی چی شو، پلاوی پیخه وشي، اختطاف وشي، قتل وشي، وجنې وشي، و کابل ورته پلاوی وټاکلو، خو به مونږ نه پلاوی په سترګو وګورو او حیران یو چې اوس دا پلاوی نور دي ته هغه شوی چې دا پلاوی یې کوم سي. بله، بس پلاوی راشي ننګرهار کې کینی ولایت کې چای وڅکي، ډوډۍ موډۍ وخوري، بس خدای دې مل شبیر ته لاړ شي. بله، غلا څوکي، قتل څوکي، وجنې څوکي، رش او رانه او ویجاړې چا جوړ همدا ډېر مهم باس دی. بل هم دې تر ازما مونږه کو وایو چې هم دا مونږه کو هم غلط بن نه ملګي، ځکه مونږه کو چې مونږه ښکارا ګورو، مونږه وینو. زه یو دی فرد د دغه ټولنې یو وګړی، بله مته دا معلوم دي چې په دې ننګرهار کې یا په ختیځ کې غلا، اختطاف، قتل او په دغه مسلو کې څوک لاس لري؟ به یو حکومتي برخې، اجرایی برخې، تاسو ته نه دي معلوم چې هم دغه برخې ته څوک مسؤل درسونه دي؟ تاسو ته نه دي معلوم چې تاسو په لټۍ، تاسو سره دا شبکې دي، تاسو د ټلیفون له ادرس معلومولی شئ، تاسو نورې داسې ډېرې دستګاوې لرئ چې تاسو یې معلوم کړئ. خو لکه څنګه چې سیل صاحب ویلې، دلته خبرې کیږي، عملی جامه نه اغوستل کیږي. زمونږ یو ملګری کیسه کوله، هغې ویل وی یو وخت روانو م په د شپې له طرفه، وی چې ګورو یو پولیس راته مخې ته شو، وی درولو چې وی درولو چې ګورو، نو دا شیشه مې چې ورته ښکته کړه، خبرې ګډې وډې وي، مشر سړی دی، وی نو ما مې د خپل مشر ته ویلې چې دا خو په نشه حالات کې دی چې څکلي دي سره څنګه چل دی، و همدغسې پروسه، خو دا اوږده پروسه د دې نه به سره تیر شو. خو همدې ته راځم چې زمونږ دلته چې په دولتي برخو کې څوک دي، حکومت کې څوک دي، لکه د یوزو امیرین راځو همدې موضوع ته، په څلورم موضوع کې امیر صاحب د خپل دنده مخته وړي، خو د دغه ځی خلک مطرحې څیرې، همدغسې د کلي ملکان، مشران، هغه خلک چې نفوس لري، هغه خلک چې زر او زور لري، دواړه ورسره دي، موټرې لري، باډي ګارد لري، ښه اجره لري، دیره لري، همدغه خلک پکې پالل کیږي. که دغه سړی سبا اختطاف کوي، که دغه قتل کوي، که دغه وژنه کوي، هیڅ خبره نشته، دی دا دې وکړي، پروا نه کوي. زمونږ مهمه خبره همدا ده چې مونږ باید په دغه معنی بحث وکړو چې ولې ترڅو پوری مثلا کنن خادم صاحب د خار په منځ کې کس وژل کیږي، سبب هلته وژل کیږي، سبب داستا د کور وګړي وژل کیږي، کته چرته چوپ پاتې شوی، نو مثلا بل چانه نه ده خرابه. یعنی تاسو وایئ چې خپل حکومت په دې کې مستقیما نه غلاس لري؟ حکومت په دغه برخو کې
که مستقیما لاس نه لري خو حکومت ته دا معلوم دي چې دا کارونه بل د یو څه موجود دي مثلا یو ځای کې شراب نیول شي چرس نیول شي کسان خو به یا خوش شي یا به خوش نشي خو هم دا مواد بیرته د همدې موظفینو لوري خرسيږي یا په شکل اشکال ورکیږي دا تر کومه بریده پورې معنی خادم سه من زخ په لمه لکه تاسو ته ویل یو وګړی یو لیدون کې روزمره یو لار تیریدون کې زه ګورم اره ورسچی کله چې نشي توګي خرڅيږي کله مواد مخدر خرڅيږي په همدې خار کې د خار په زړونو کې کورونه دي هم دغلطه د ټولو ته ډیر خ معلوم دي همدغه زمونږ دغه چارواکي ترې اخلي همدغه پراس کې حکومت کې څوک دي هم دوی د دې نه استفاده کوي غریب سړی نشي کولای نې زکولې شمانه ته کولې شي نه بل څوک زکاغه ګران دي قیمتونه لوړ لوړ دي زما د تاور ته وسندره یعنی سربېره پر دې دوی مخه نشینه ولې سربېره کاری هم دي موتاد دي دوی موتاد دي هم دوی کاری هم دوی استعمالي نو زما زت وای ما د الله رومانی کچیرته مونږ هم دغه څه چې مونږ ته څنګه دولت واجب ده څنګه چې د انساني واجب مثلا د ټولن دی فرد واجب ده هغه باید دغه ډول کاغه نشوي کاغه نور کارونه وي کاغه ستي چې ټولن وحشت لور توړي ټولن بدرنګي مشکلات جوړي باید دغه مخونه ول شي بله ته ډیره بریده پوری اوس د نشي تو کې پاتې کې ویبل پښتنه هم زلرمه اوس وخت شیشه یو له هغه نشي تو کې څخه ډیر خلک کاری د تاسو د خار خبره وکړه د خار په بیره بیل سنډو کې شیشه ډیر په هزار ډول خرسيږي شراب بوتل په هزار ډول خرڅيږي حتی ځینی سیالي دي ځینی لوبي دي چې هغه ډیر زیات مثلا ناروا دي قانون ته اجازه نه ورکوي هغه تر سره کیږي والته سیم د سیم خلکو چې موږ پر خبري او موږ څه نشو کولای حکومت راشي حکومت هم سره پم دي کار کې داخلي یعنی تاسو وایو چې په لویه کې د حکومت ډیره برخه چې موږ برخه موظف دي مسول درسونه دي په دې کې مستقیما لاس لري غیر مستقیما خادم صاحب سلورو نه کی یو کور دي زه د دغه مکل طریقې کوم په دولت باندې راشي زور سره کیږم زور ته ځای خیمه سره دی مات زما ژوند غواخ په کې خو زه د انسانيت کومه زه د انسانيت په دي خاطر کومه چې په دي په د پلون لاندې په زرګونه او سلګونه پودره نه او چرسه نه واغه خلک ناشتي چې الته بچي او ژوند په پکیمارو والے دي ژوند خپل لاس اور کړي او پاتې دي د دوی د خیر لپاره چې دوی ورغول شي دوی جوړ شي دوی انسانيت لارې ته برابر شي چې موږ د ټولین نفوس ته زمنګ د هواد نه پوسته دا باید په د خدمت په برخو کې وکړول شي استعمال شي او ګټه ترې واغستل شي دوی اختدي پاندغه خاطر باندې زور سره همکاري کوم زه ادرس ورته ورکوم په کراتو راغلي دی عملته چاپیا چولی لیدلی دی همدغه سب یعنی نه یوازې چې زمونږ دولت بلکې د امریکایانو هم چاپی پر لګیدلی دی هیڅ بم فعالیت کوي خپله په ډاډه او په هغه معنی فعالیت په خار په ځل کې دغه سپ په زورګونه په ثبوتونه شته دی چې مونږ او تاسو لیدلې دي ټول تری خبر دي خو چې دا لاس په کار کېږي نو د بندول لپاره کار نه کیدا د دوی مشکل ډیر مننه تاسو پرستونځ په حل لري باسو کړو اوس هم دغلط پد کېږي د غلاو پړه باس کو ډیر کله یو لوی انتقاد چې په پولیسو باندې موجود دی دا دی چې د غلط چې په خار د خار په منځ کې غلا کوي سوګ ولي یو سوګ وژني دغه تفانچا بارچا چاقو یا د سنور وژن کې الی څنګه لګنو پوسټونه تاسو کوګوري د خار سلور دروازو چې کړه تاسو خار ترازي پوستی دی چیک پوینټونه دی لدې څنګه څنګه تیریږي یعنی دلته عملاً دوی لاس لري ور سره پیسې تیریږي کنه پټوله کې دوی بی غور دي خپل وظیفوي غفلت کوي خادم صاحب دا دوه ډوله خلک دي یو ډول خلک دي چې تازه ما پلار وژلې زستا پلار وژنم دلته غد اسلام او قصاص او زته او پختنولي د غخکاره کیږي مثلا چې یو کورنۍ یو وګړه پورته شوی دی بل په یو لانجمانی ورور ورته وجلې دی دام پورته کیږي ورور ورته وجدي یو دا موضوع ده چې دا شی وژنې ورخدا دی یعنی دا یو اړخ دی چې د بدلی اغه نیت لري خلک په زړونو کې دوی مرخدا دی چې مونږ تاسو په ټولنه کې ډیر سخت فقر لرو
بیروزګاری زما پښتون تاسو هم په دې غږی مثلا ک یو سیاسي مسایل شنون کې یو مدني فعال یو ژورنالیست یو لیکوال یو شاعر ک پنه خکیږي دغه ته باس خو بيدار ازي چې مثلا یو ډله خلک د چاغوي غواړي چې هغه تعلیم یافته او یا د وطن خودخوا البته پلوي خلکو وجني دغه خو د شخصي مسایل کې د لشي کنه یواز د وطن دورانول د خلکو د بیرول لپاره خادم سبز د درې وړو خبرو تر ازم په دې معنی تفصيلي غږیږم چې خبري وکم ما ویلي لمړی دغه ډول خلک دي چې بدل اخلي یو بل وجني دویم هغه ډول خلک دي چې مثلا دوی فقر او لګي اغستي د یو کس په سر باندې په یو لک او دوه لک او پنځه لک افغاني معنی یو پورته کیږي یو غریب بې وزله د دې په خاطر معنی چې خپل نس موړو ساتي او خپل بچو ته او څويسي دغه ډول کړنه ورته ترسره کوي یو چا په سر ته منچک دی یا لاش کوونه کوي یا غلا کوي یا قتل کوي پیسې اخلي خیر ته خیره دا چې د الله رکی ته منچي او هغه وسلی هغه څه توکي چې دا راتيريږي او دا په وجنه هغه څه کیږي دا د خکار د خار زړه دی وژنه کیږي دا د سینه دی دا ځنی کنټکونه دغه سیدی چې زه څومره معلومات لرم دا فرد په فرد باندې نه کیږي یو کس د دلته زور واکې هغه سره خبره کیږي چې مثلا زه په خار کې دغه یو کس ته دا وژنم یی دی په سر څومره پیسې مغواړي دا زروکه مشخصي داشته داشته په دې ټول نه کې هغه وایي چې کوم زید دین نمونه ما غستای شم نمونه ما غستای شم خو زما د خوندیتوب لپاره به څوک چې مونږ ته خوندې ساتي بله بله خدای که کور پورم لاړ شم د خپل ځان درته یادوم بله یعنی دلته د یو حق وین څخه نه منکرېږي یعنی دلته د یو حق وین کې هغه څوک چې د حق جبه لري حق جبه چلیږي لمدی هغه نه پات کیږي که حق چیرته وای bale دلته دغه ډول یو وحشت روان دی نو ام دغه خلک پیسې اخلي 15 لک اخلي غوی خپل کسان نیولې په یو 2 لک روپی باندې خلک ولې نیمه دي ته پات کی نیمه دي ته لړ په کور نو زم د خار زړه نه وسلم ورکی ټوپک ام دغه زور واکی دي ام دغه ټوپک سالاران او ټوپک ماران دي بل څه نه دي د بل زین ناراضي کچیر تزمونګ یو مدني فعال کچیر تزمونګ یو سیاسي فعال کچیر تزمونګ د یو حقوین کې دا څوړ خلري دا اړخ دم کې دل شي چې مثلا سایل سپ چې د پاکستان په ډیر سپکی سپورې وي پاکستان کې څه مشکلات دی هغه بیانې پاکستان چې افغانستان سره کوم ډول بد او چټل سیاست لري یا ک طالب سره کوم سیاست لري پامدغه ډول باس کې یان حقایق وایي زما په سر باندې سودا کیږي ما وژني بل دا پردی راپورته کیږي اجنبی د نور بل هیواد به د ایران به د پاکستان به طالب ډله به دایش ډله به زما په سر سودا کی هم د غزما کورنی خلک ما وژني بل زما جب ګونګ تل لپاره لمن زوړي دلته دا مشکلات دغه سي کړي نخ دي دي سره اړي ما پټول کی هیواد چوران دي او مونږ چې نه جوړیږو سره او مونږ چې دغه سلويخ لا ډیر د دینه په دغه جګړه کې خکیلو ام طالب یو سرخوږي پاکستان بل سرخوږي ایران بل امریکا بل هم دغه سي په سراتیر شې کورنی د مشران او د خرڅون کې دابل خود تر ټولو موزرین هم دغه دي چې دلته په کور اوسېږي زما د هر څه خبر ده زما د ژوند زما د زندگی زما د انانی زما د فرهنګ هر څه خبر ده او به مې موجه دا ډیر موزرین دي ډیر مننه سلسله تاسو ته به هم راځو بس ډیر برخه پاتې د اوس باوریدونکو ته وخت ورکو 0212825 دغه دوش مې ستاسو په واک کې دي کول شي چې اړي کې ټینګ کړي کلسایل څنګه پښتنه لري هم کول شي او خپل نظر در سره هم کول شي لمو سره شریک کړي نو تخنیکی ملګری اشاره کوي چې اوریدونکو شته په تماس کې دي دوی به وغږو السلام علیکم وسلیم شیخ پرونته وصل یستي خبرونه کې وصل یستي نو مخلي کور مودن باندې سلام السلام علیکم جوړ په خیر خبرونه ته خرج لست خیر وروسته شکر ته کله دې چې اخته ده مننه خوشاله شي مهرباني وکړه ځان وکړه مننه ورورا خبره ده چې سیل صاحب چې کومه خبره وکړه دا خبره د اصل په سلو کې امنه سره برابر ده او نه کا ده چې مدني فلان وزبکی کې نور د ملک خدمت کې هغه وزبکی او
په دې باندې سازش کیږي لکه دې نمک یو خان هغه ماهر دی تر سه پچاو کې وزر شو او چا پوښتنه ونه کړه او مدني فعال وو او تر نن تاریخه پورې څنګه پوښتنه نه کوي. نو بله خبره دا ده صحیح صاحب چې کومه خبرې کولې دا خبرې دا ټولې جوړې خبرې دي او همداسې خبره دا ده حکومت د دې نه ټول مجبور پاتې شوی دی او چپ پاتې شوی دی. بله ډېره مننه کور مودان ستاسو نظر مو پوره واخیست. وړاندې سایل څه په دې خبره وکړه چې کمیسیون ورته وټاکل شي پلاوی ورته وټاکل شي خو نتایج به تروستی بریده پوره نه وي. په داسې حال کې چې ټولنیز رسنیو کې شور هم جوړي په خیر وسی بل اوریدونکو هم راخلو. السلام علیکم سلیم شیخ پرمن ته بخیر اغلی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ځان راو پیژنې مهرباني. خیر اور زما دې ملمنه دا پښتنه دې ورغه چې ته دې دې کور ورکه دا غریب خلک دا پزلم خلک کور دې غټانو دې مندار ته موږ ورکه په دې ته دا ورغه دې چې دې ته موږ ورنه چې خلک دې سم دا خلک دې ظالمان دې ورسه سوداګر دې غریب خلک په سر باندې کوي ورته وځي. بله ساس پښتنه واخیستله ملمه هم پښتنه واخیسته ورسته به جواب کی بلاری که هم لرو. السلام علیکم سینما شای. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر اغلس پرونت ځوړې تګړې مېرمنۍ وکې ځان راو پیژنې زمانداري شیخ مصری خارګوټی نه خبرې کړم. امان الله شیخ مصری نه خپل حالته کوم تجربه هم لري د هدفي وژنې یا د کومبل جنایت هغه کیسه هم وکې در سره نه به پښتنه وکې. نو پښتنه خو موږ دا چې د طالبان په دغه شي کې خبرو کړې دا خوشی ته جو بیا دا شکار کا ورا شکار کا دغه طالبان د امریکا په طالبانو امریکایانو وډه امریکایانو خوشی کړل افغانستان په خوخه د عین او شونه د افغانستان په خوخه د خوشی دی د افغانستان په خوخه خوشی د افغانستان سره نه ته جو بندان خوشی دی دا خو زور واکی دا د امریکایانو وډه امریکایانو خوشی کړل پښه د بل مامینا په دې کې د افغانستان حکومت ټول شریک په دې غلا کې په دې چور کې په دې قتل کې په دې خطاونه کې د افغانستان هر چارواکي د خلکو سره لاس دی. ډیره مننه ساس نظر مو واخیستو کور مودان ورسېړي کې ولاخلو لګیون رسو به سال ستا راشو. السلام علیکم. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر اغلست رحیمی تلورم نه هینا قدرمن رحیمی سره په اړیکه کې. قدرمن رحیمی سره خیر اغلست مننه په خیر اغلې ډیره مننه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. او ساس میرما کا نیک هیل السلام علیکم. وعلیکم السلام. اربا کوم موضوع تاسو تکرر را دا د افغانستان په اړه ډېر مارزه مسله ده. بله دا متر اوسه پوری چې هغه اختطاف هدف وړني اخلاقي جرمونه او ځینې نور داسې اهداف دي چې هم پکې بهرنیان راستري ځکه چې یو کېدای خلک ونیول شي عملیات دې وشي او دا عملیات نه وروسته په محبس ته ولېږل شي او په ډېر کم وخت کې بېرته خوشي شي. البته مهمه خبره خو دا ده چې زه یو یو څوګم چې هغه هغه ډېر مهمه مسله ده. مهرباني وکړئ خپله محترم جمهور رئیس کرزی صاحب پهلم نشته دی او محترم اشرف غني د چارو واک په لاس کې دي. تاسو وګورئ محترم کاتب وخت کې یو تاریخ راپر حتی زه یې نمونه زه یې زینه ټول پېژنم چې په اخرین زړه کې پاک نفر بین موسیقی که پغمان که او غنی بل یک بل توکو تکلومی کریان که عملیت شد آنو اثر ازام شو من در جزا پا کانون که تغییر لاغوری خود جزا چه خلق پینه پایگی باید در جزا کانون وستو بیشی آغا آزمی بند دیر سال او ازام پا خاص مواردو که در کم موارد دی نه توجیه کیږي نه خلکو ته ښکاره کیږي او نه څوک اعزامیږي. در صورت کې چې جرمونه وجود ولري او همدغسې دا لړۍ دوام وکړي د همدې غلو تر شا نور داسې خلک شته دی چې د غلو سره تمویلۍ یا امکانات ورکوي استفاده ته نه کوي او دا لړۍ دوام لري. نو چې یو دولت چې اساسي قانون ولري نور قوانین ولري او تطبیق نه شي دا هیڅ معنی نه لري
ومن الله التوفيق. ډیر مننه قدرمن رحیمی صاحب، تاسو موږ سره په ډیره خبرونه کې برخه اخلي او نظر مو ډیر علمی وي. کور مودان د ټولو اوریدونکو نه مننه. سائل صاحب، په پښتون ته راشو، یو پښتون دا و چې ولس ولې دغه خلک مهم اورګانونو مهم دزګاو ته لیږي چې هغه په غلا تورنوي، په جنایتونو تورنوي؟ کدی لن جواب راکې ورسې به نور پښتون هم درو. خادم صاحب، ځنی وخت په ټولنه کې د بد بدتر بدترین موضوع چې موږ تاسو یې لرو په ټولنه کې، نو بیا په دې ټولو کې موږ مجبور یو چې بد انتخاب کړو. ولس قضاوت چې دی ډېر تت دی. ولس ګوري پنځو روپو ته، ولس ګوري غوړي ټوړي، ولس یو برخه، ولس ځینی دوی که چیرته په دغه تیر انتخاباتو شول، تاسو وګورئ دا تیر انتخاباتو کې ډېر کم یا یو نیم بس په هغه رایو باندې لاړل. بله، زه دا خبره به مبالغه نه یم، ما ویل چې مې کزمونګه د ډیرو نوماندان نه چې په هغه کې ناستی په پارلمان کې، زمونږ یو عبدالبصیر استاد له وند غو کافی و، هم دا مونږ تارڅو دا حق جبه واغه چې په دې سره معصومیت او انسانیت او ټولنیزوال په نور مسلو کې دا ثابت شوی دی دغه زمونږ لپاره. خو هغه سره څه وشول؟ بله، همدغه سم موضوعات دي چې مونږ او تاسو باید ولس په دې کې ګرم بولم چې هغه وخت کې دوی ډوډۍ ته ګوري، هغه وخت دوی یو 15 روپۍ ته ګوري، هغه وخت دوی د څه یو څه ته ګوري چې د نن ورځې لپاره یا یو $100 $50 باندې خپل رایې خرڅ کړي. او زما موضوع چې د غرور ویل چې یوازې د پارلمان وکیلانو پورې نه ده، یا د یوازې ولس پورې نه ده چې ولس دی رائے ورکي، دلته نور خلک دي چې دولت ګمارلې دي، بلکه غو لسی ونده نه ده چې ولس پرای مان راشي، دا د دولت په حکم باندې مسترازي چا مغه غلی، یعنی مشخصا مافیا چې ورته ویل کیږي. مغه مغه بله. او زه روسي پښتون هم دار خبرونه جنبندی باندې پدې وری وکړو، په لوي کې د طالبانو هغه برخه چې افغان زندانونو څخه خوش کیږي، ډېر اوازې داسې دي او معلومات هم موجود دي چې دوی بیرته لیکو ته خوځي، دغه ډېر بریده پرشنتیا لري د خلکو د ټولنیز رسنیو د فعالانو په توګه، یو شمیر غلاو ته مخه کوي، یو شمیر جنایتونو ته مخه کوي، دا خبره تر کومه بریده پر صحت لري؟ خادم صاحب، باید دا وری وکړم چې کوری ودان د ډیر درون مشر محترم انتظار خادم صاحب څخه چې په دغه برخه کې ډیر نستړی کیدون کې هلې ځلې وکړي، کوری ودان د طالب په خوش کېدو کې منډه ترلې وکړي. دا چې طالبان بیرته غلط مسیر او غلط لار ټاکی، دا دوی مشکل دی. ما په کراتو باندې ویلې دي هم دې میکل ادرس چې په طالب باندې باور کول دا په دښمن باندې باور کول دی، دا به دون شي. همدغه سی په طالب باندې باور کول مستقیما پاکستان باندې باور کول دي، او پاکستان موږ سره یو ګدا ډیر خراب لنجه لري چې هغه نه غوړي چې حل شي، او موږ خو باید څوک هغه د لنجې لپاره باید څه چې حق هغه تر لاسه کوو. موضوع سره من سلسل تاسو خبرته رازم همدغه موضوع ته دا کوم چې تاسو یې داوري کوي، زوای ما کله چې یو مجرم ونیول شي ته باید مجرم سره دیکتاتوري وکي، نه دا چې یا اسلامي او قانون په تطبیق کې، نه دا چې یو پنځمهشتي او شپږمهشتي او کال کچیرته موږ اسلامي قانون په دوی تطبیق کو، لازغوت کو، خپغوت کو، دا و صحیح مجازات شي، نو دا هیڅ کلم به کاغه طالب دی کبل دی، هیڅ کلم نه قتل کوي، نو وجنه کوي، نه اختطاف کوي، نه بل څه کوي، خو دوی قتل وکي و راځي او کال دو کال او لس کال زندان دی بیرته براوز. خو ستاسو وړاندیز مو حل لارم دا کدل شي چې په نظامي دستګاو کې یا په پولیسو په مقرایو کې باید کوم سره لا تطبیق شي ترسو دا دې مسائل مخه ونیول شي. زما روستي ودغه وخت لري، روستي خبره مې وازنه يم، دا ده چې مونږ او تاسو هغه مسولین چاغوی پر راس کې دي، هغه مسولین چاغوی په مهمو بستونو کې قرار لري، که کومندان امنی دي، که د امنیت رئیس دي، همدغه سی والی صاحب دي، دوی د نور د غفلت او وېد کېدل د نور پرې لګ دی راويخ شي، لګ د شپې خوانو ګرځيږي چې څه روان دي، ته باور دی وشه دا قسم در تکوم چې د پولیسو په یو رشکه کې تیریږي، رشکه کې کار څومره دونه مازه سړی رشکی ته ګوري درې دي چکی دي خط تلاش کی دي، خو کې یو غټ موټر کې او درون څه کې تیریږي د رئیس نه بل کلمه درته نه استعمالي، همدغه کې مشکلات دي، همدغه خلک دي چې ترورم کې اختطاف هم کوي، ټوپک هم ګرځي او خلک هم وشي. بله، د سیاسي او ټولنیزو مسایلو نږدې سره هم کې ښاغلی سید وحدالله ساحل، ډیر مننه چې بحث حاضر شوي.
لته زوم زنګړی مننه چې دا ډول خسته موضوعګان ټاکی تر سو ډیره مننه. تشکر درنو اوردونکو د انکاس رادیو په خبرو نظر نن خبرونه کې موږ په افغانستان کې د جنایي جرمونو د زیاتیدو په لاملونو وغږیدو. امدارنګه 2 ملمنو سره بحث کو په پلازمینه کابل کې نوید سیالو چې هغه په پلازمینه کابل کې د اختطاف غلا او د نورو جنایتونو په اړه خبر کړو. دا چې په دغه برخه کې حکومت ولس تر کومه بریده پورې ملامت دی پلا تر ډیره پورې چاته ده په هلارو باندې دوړ ملمنو بحث کړو. دا ورونکو نظریات هم تاسو ورېدل د خاوبت قضاوت پر تاسو تر بل خبرونه. السلام علیکم خوسی.